ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو قربا اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. کاناډایی ډیپلوماټ وایي په افغانستان کې د پاکستان نیابتي جګړه به پای ته ورسیږي. د پاکستان استخباراتي اداره د بین الافغاني مذاکراتو د ماتولو په لټه کې ده. کاناډایی ډیپلوماټ او د سیاسي مسایلو څارونکي چیرس الکساندر د استانبول په ناسته کې د طالبانو نه ګډون ته په اشاره ویلي چې د پاکستان د استخباراتي اداره یا SI د بین الافغاني مذاکراتو د ماتولو او د ناکامولو په لټه کې ده. نوموړي په یو ټویټ پیغام کې دغه راز ویلي چې په افغانستان کې باید د پاکستان استخباراتي او نیابتي جګړه نوره پای ته ورسول شي. د جمعیت ګوند اجرائیه رئیس عطا محمد نور وایي راتلونکي ولسمشري ټاکنو ته ځان نومات کوو. نور په کابل کې د سولې په اړه یوې جوړې شوې غونډې ته په وینا کې ویلي اوسنی امنیت وضعیت د منلو وړ نه دی او باید تغییر ومومي. هغه د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش خبرو ته په اشاره وویل موږ د ولسمشر طرحې سره مخالفت نه دی کړی خو د ولس غوښتنې راته لومړیتوب لري. زلمی خلیلزاده د طالبانو مشري چې ترکیه په ناسته کې د بین طالبانو د پلاوي مشري د قطر دفتر د غړو سربیره د دې ډلې یو بل لوړ پوړي مشر په غاړه واخلي. د معلوماتو پر اساس خلیلزاده غواړي چې ترکیه ناسته د طالبانو د رهبري شورا مهم غړي ورشي او ټینګار یې په دې کړي چې ناسته ته د ملا محمد عمر زوی مولي یعقوب چې دا مهال د طالبانو د نظامي کمیشن مشري کوي ورشي. او د ولسمشر دویم مرستیال وایي د ملي مصالحې عالي شورا له لوري د ترکیې کنفرانس له تعویض شوې طرحې د منلو نه ده. نوموړي پر خپله رسمي فیسبوک پاڼه په خپره کړې کتنه کې ویلي چې دغه طرحه یې لولوستې او په هغه کې یې بې شمېره نیمګړتیاوې لیدلې دي.